دا د مرګ سوداګر مرګ لبی په یو سو ټکو دغه جیب ډک شي خو ستا اثر هغه سړي لور کی چې ووله دا اثر دا کایې ته یوسف جان پیژنس دا دیګا ایته جان ایته جان خدای شین شاوس لیونه دې او دیشلی پلار کو سو کې سرواله بروالی ګرځي یا یا بر اسمان ته شنشا دل راولو خا تنشا راولا راولم نه اغا پکلی کې دیونه دلس کالیو شي چې دې تلې دې او ماته به څه چې زم تاله به کور ول ما ورته وي مزه دا ژوندې شنشا چې دینو دې کدل تراشي نو دا مړی برا ژوندې شي راشا شنشا تته مونږ له راشا ها بسم الله الرحمن الرحیم ماں بہ ہمیشہ دا چغی سورے والے انہوں نے بیا وا ماں وہ ہمیشہ دا کو روزے اور دے یورپ پلو رکے گئے نو بیا یو آخری یو نظر دے کور تدا سے کو دے مور دے مخت لگو گو رہا دا دے دستر گتو گو رچے دے پا دستر کی بچستا دا پارا سی دی دا دے یورپ رنا پسی چکل رکے گئے نو لک شانتے یو نظر شاہ تا پر اخپل پلا رکا اور دا پلار دے سہرے تو گو رہا چی دا دے پلار با ماں سرا سمر سختی تیری کڑی سونو پا خاد نامو میرا غٹ کی اب حضر دا پلا رو دا مو پیدم و بیاز ازم دا یو دا سی خوب دی چی دا دی تابیر نیشتا تا چل تلار شنو پا اٹلی کی و پا یورپ کی بسی ال تبا زد دا خبر بیا کم چی تا تل تا پا یورپ کی سو کوئی چی دا لمن رو چی تکا دا جولے دا لڈکوم و دا جولے دا لدون لڈکا کی چی تاوی بس کا بس کا دا دوم رسر دی واچول دا دوم ر یقوت و مرجان دی واچول اترا جولے داس کیوں نہیں سے ہو تب بیا مودرے گی نظر آتے ہیں مجھے تو دنیا فقیر ترین سڑے زکا چستا پا جولے کے نہ دا بی بی مینشتون نہ دا بابا دیدن نہ تو اس پیر بچے دا دی خپل وطن چوزے نو پا ٹکٹ لاٹ شے نہ دا نخدا دا مر سو دا گرم مر لبیئی دا دا مرگ سو دا گرم مرگ لبیئی پا یو سو ٹکو دا غجیب ڈک شی خوستا سر اغا سڑی لور کی چیو والے دا سر دام راغلی دے یورپ تا شہنشاہ چھ خ کاریگرو استاد مولاڈو سر خبر کوم بہترین کاریگر خو زم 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 لاڑ لس کالی وشو جی یہ ویڈیو بس ان شاء اللہ پدی پروگرام کیم شریک کم شہنشاہ سوم رخ کلے دے خدا شہنشاہ اس لے ونے دے او دیٹلی پلارو کسو کے سروالی بروالی گرزی دا سیو سڑی نشتا چھ دا پسر لاس کی چھ رازا دا کاکا بچیا چنن د خپل پلار لبا زما پلار پدې تم بچو شنشا را دن نشنو وم لیونی وی وې بچدا را چا کول چې زه درا دن نکړم هغه ته وسو کوی تا دې کور دې دې کور تر دن نشا هغه ته وې چې شنشا کور تر دن نشا دې کور دې تر دن نشا سما خلا ډېر خبرې پاتې ری نو هغه لیونی شنشا چې کله پدې کور را دن نشي زه هغه ته وایم چې والا مور خود لیوانے دا دا پلار دن پدری خبر پی گیو پس لورم بیا بل بل زیت لاڑ شی نو زب تیم شینشا لیوانیا دا لیوانی دی مبارک شا مہر شاہ سنگھ ہے خیر دی شکر شینشا ستارور زمارور دی مشر یورپ تلاڑ یورپ تلی مے ویڈیو کا تلی ونی دی گرزی را گرزی ہاں بس دغه شانتی شوی دغه تلی ونی سنگ شو بس دا د وخت حالات د سی کړي دي ہاں د س تلی و زما مزدوری کوم او بس د الله په قسمت کې هغه دغه لیکلو بس دغه شانتی شوی له کومه مونږ وایو چې راځم مونږ دا پلار مور پسې په افغان کې ډیر بیمار شوی دا مورم دغه شوی دا زکه چې هغه راشي او دا بلا وخت شو چې اوس پورې دغه پته نه لګی چې کم زیکی دی کم زیکی نہیں دی
اوس الله بتی پتی چا سره دی یو بروز راته یو کس رنگ کړم دا غمر ګرو چې یره دلته مونږ سره دی اوس تاسو سره وړه مېرا مونږ وایو چې یره مونږ سره دی حکومت امدادو کې مددو کې چې یره زمونږ ضرور دی راشي بس دغه دغه دی پر اوستو کې سم مسئله شته مسئله خو پکې شته ځکه چې مونږ په خپل خپل خو دی تعالی یقین کړی منډې تړلې مو والی ځکه چې دا علی محمد خان چې کم دی دا وزیر مملکت دی د عمران خان د پارٹی نه نو هغه پښو مونږ د پلار به ممتل پر سپینه ګره د امور به ممتل خو ډیر مخاوري سړی دی نو بیا نو بس هغه راتوي کار به دوشي کال پکې مو ته زه دا غزه سپیر سره خبرم کوم بیا راتوي چې زه طالب مونږ کارو کو خدوم روپیه سی به پیل کې 20 25 لک روپیه نو ما ورته چې مونږ سره دا پیسې نو مونږ بیا تاسو سره راتلو زی سوشل لک روپیه نو چې ما ورته مونږ سره دا پیسې مونږ بیا تاسو ولې راتلو مونږ بیا په خپل ځان په خپل کار کړو لار به مخ کې و نو بیا زمونږ ته ته ضرورت نه نو بس بیا دا خو بیا ورپسې تلو راتلو کله بیرنګونه ورپسې مو کول څنګه چللې بس ورې دا غزه سپیر سره خبرې کوم چې راشي کنه نو بیا په خوده رسو کی مې پلار تا ته وختي سوي چې دا دې سوکرا وسته مور تیم دا یوسف جان را وسته دا کای دې ته یوسف جان پیژنې دا دې کا اے تو جان مو ته پیدا ما ته ما یو رات ته نظر مې نه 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 چل ما نه دې نه اوت مو نه دې او زه و چل چې تر اړه او زمون غته و ته وګ ته بوت پالا کوي او چل لا دې دې شنشا دل را ولو خا تنشا را ولا را ولم نه پکلی کې دی دیونه یا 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 بار اسمان تا کوجا را ولې مې نه دی فالج وو دی فالج والی دی دا کلا دا یره پروژې کې والی دی چې کله داغه دا خبر راغلی دی کنه نو بس دا د پرې دا یو لاس دا یو خپې فالج والی دا خفګان دا د خفګان د وجیا دا کور سر مېرم ته بس سر برانور سوکنيشته لګټي وټي د ګټي وټي سوکنيشته بس الله خدمت را کی رزق واده خوسي مله کړي نه بس په خپل دل تر ټیلرې کار کوم کاریګری ما زما زغه سره شاګرد تم دا دغه مستاز دي زما مستاز پاتې شوی دي اسی چلا غانه وکړي او د سره خبرې کوم استاد جی دا نه سره شاګرد غم د سره شاګرد بالکل جی بالکل دی ما ته ډېر خواګه دي دا ټول لګت شنشاه ته ویم څه ولګن دوه ډېر لکه مونږ خو لکه پخو وی چې لاړ شه هوا دا ورته نه وی چې دلته څه دي یو خیال هلته ځان کامیاب کړه دی لبه دلته سوال یې سبو کې نو چې تلې نو بس خیر خیریت دی هیڅ هم نشته پیسې ټکېر هیڅ هم نه را لېږلې او دا دی په دې کور کې اوسې پکاره اوسې نو د دې سر سر په دې کې دي نو کسې پیدا کړل خو کرای به ورکې کنه دلته کې خو تنګول نشته دي چې یاره دي ته وای چې وځې شنشاه لیونی دې چې د کور تر راشي نو بیا خدای پاک خدای پاک په سمې دی ونی بخښي کنه دی به مو سره سمېږي هغه خدای پاک هغه خدای پاک خکې بیبی سین خیر دا دون ډېر ګولې دی واچولې نه خفګان او د زوی په صحه په هم دا لس کالي شو چې دې ته دې دې او ما ته به زه چې زم تاله به کور ولا ما ورته وی مزه نو لاړ بس اوس یې سپته نه لګي شپورز به ما پسې به جړل جړل بس اوس را کې دام را دغه نشته طاقت چې یو ګرځم یا خبر یو کوم لړ زورې را جو بکو رام را خورې زوی مو ته بس هغه پارچې ته ویل نشم په دې مالیا کې داغه پشان سوکونو دا موټه سوي بالکل ټیک وي خضر مون لګدا دا شنشاه دا تصویر به تاسو عثمان صاحب خو عثمان صاحب دا تصویر وته لګا واخه چې خپل استاد بچي شپه ورځ به پسې بس جړل مې جړل زما سړې د شوګرم بیمار دی هټ ټیک هم ته شوی دی کول دی هم خرابې دی بلا بیماری وته دا غدا له سوال لګی دی شنشاه سره د پدې له سوکالو کې خبرې کړې دي او میرا سره هو خپل خبرې کړې دي بابا خیال ساته زو پیسې در لګم وی مردا مردان کې زما د بچیان شي وی چې دلته د لکور والم دا اغه اوس مې یو لور دا مې سکول ته ځل لسم کې دن اوم دم را پیسې نه چې اغه لاړ شي زه ته مزه بس نه غ جاري راته زما سکول خو ته زو سکول ته زم نو سارم تری دوم داسې نه چیس کړی غنور وټه نو چیرو
حاجی صاحب استا خدا شنشاہ ډیر خپل زوی دی راولی وی ښا شنشاہ نه تو لږ کال یو چې کوم یو دلس ها او دی ونه په دې نه چې څنګه چلې بیمار شي او چا بوتل نه ات وتال تا چا شي بوتل یا غوست غم نو چې ته یو د دې مردان کس اکبر علی مایره دا مرګری نمبر وغیرہ سرشتہ اگر سرشتہ تا درمنو دا وخت د مایر دا نمبر زتا د مایر خپل نمبر وایې شو په خدا کور سه یو تی دا تل سوکالو چې دې تما نه پرې خو دې پلار پرې خو دو ما به ته یو د ستاسا پروګرامونه به مونږ کتل د یورپ والا ما به ته ګره یوسف جانو ګره هغه پروګرامونه کې یورپ کسانو باندې د هغه کړو ال ته سنیشتا او د به در چا خپل قسمت دی وې زما ستا زما غ نصیحت خپل بچی ته کې خو دو خو نه منون کې اوسته نه منله زباره لغه نیت په خو وي بچی زما بنستی غوسه شي استاد خبره ټیک تا چې ما وته چې خلار شه چې خیر زده جونګړ له در لرا شي خو بهرال شنشا د تصاویر لګو ګوره څنګه خپل دې بیا تر خپل لیوان ته په دې خپل بیمارې سره جوړ کړل دا وخت اواز اوري شنشا وته راشه راشه شنشاہ چلتا مونگ لرا شاہ ہاں مونگ بھالو جاریو ادم پالوس بالیم دے بیمارم دا اللہ دا پارا را شاہ بابو اغسطاو نمانیلا خوزو سیلارا والی چستا غیګل استاد ورشل راشی استاد افغان ختم شيخه شپورز بمې واپس جړل جړل دام نړیر مې واپس جړل چوس مې سترو کې واپس وخ کم ختم شوي شي را روجه بشول پښمنۍ د اختر کې بمې واپس جړا غانې کولی یا د زمانه زوی بسو کړ را ولیدل ته ام ام پی دی غیر لاړو د عبد السلام پر دیلا
هغه ته مو وی خیدر هان ته مو وی خو چا هم دغه ونه کړل. رانه رانه وسله مردان چې سامره مشران د دې ټولو پسې ورغلي وو. دا به شیخ انشاءالله عزیز خان ما رور ته که څه ویل غواړي او څه اپیل کول غواړي زوی نه ویلې شیخ. بس زه به خپل رور ته ده ویم او د هغه ملګرو ته دا ویم چې یار زما د رور ارزې کې دی دی پاکستان تر ولیږي چې ځکه زموږ دا مور او پلار د هغه دغه مر ډېر زیات کمزور یم شو او ډېر ورپسې زیات کردړنه لکه دا مور ما ته روزانه ویر زما د زړه چوي چرته ونه چوي هغه پسې د خفګان ته وچې او دا کله راته مور وی دا پلار م راته وي بچي وي تا ستا غرور دی تا ته پته نشته وي زما زوی دی ما ته پته ده وي دا چا چې زوی مړ شي که نه وي د هغه په زړه باندې تور داغ ولګي هغه بیا په مرګ ختمیږي او ستا غرور دی ته دومره غم نه کوې مړ ته یم ستا خفګان ده وچې مونږ سره مونږ ته څه چلو نه شي وي سړی چې مړ شي زه وي کیسې ختم شي د درې څلور ورځې غمي سړی دلته کپن کې دپن کې او د هغه هغه ځای کې داسې ملک ده چې د هغه هغه غم نه ختمیږي سوچ راغلی نه او سوچ راغلی نه حاجي صاحب راغلی خفګان وکړه ډېر به خوشحاله وو او پیسې پوهځل خپله خبره کوم دواګانې کوم الله ته مړ شه موږ خو ډوډۍ وغوړه چې تا تا الله ته ته کم دی کم دی موږ چې کله خلکو ته وایي چې مزه په دغه لور رک پشه نه هغه بیا دا وي مور لیونه پلار لیونه کور وان شي تر سو چې دا لیونی کور ته نه راغلی کنه دا مور پلار به پسند دغه شان لیونی ناشتی او ستا خو شاګردو تا خو به مته نصیحت فقیرت کړي خدا وخت په دې پروګرامونو قدرمنو موږ دې دنیا ته یو پیغام اېږدو چې کله تاسو زه نو د مرګ سوداګر او د هغه ایجنټ په لاس مو ارزه استا پسا استا پسر سودا کوي هغه ستا په مور څه کوي هغه ستا د پلار په لیونتوب څه کوي دا هغه ستا غریبۍ نه ستا سره څه کار نه بلکې هغه ستا په غریبۍ او ستا په سختو ګټلو په دوو پیسو هغه عیاشي کوي چې د هغې نه ته ناخبره دا د مرګ سوداګر په دې کوڅو کې هم یقینا چې ګرځي خپلو نوې کول ته ځوانانو ته دا گزارش کوم چې دا لاس دا درزیتوب دی ډېر خو چې دلته کوي په مور پلار به دا سخت تیرېدی نه نن به د خپل استاد سره ناست وي په خپل روزګار به وي نه به پلار فالج وو نه به مور نه نشي ګولې استعمالولې پاک پروردگار دے مونږ ټولو ته او زموږ ځوانانو ته ہدایت نصیب کړي. بیا جا یو بار آسمان ته.